الله څنګه عادل نه دوه د کمکلې بچیا او د بغیرته بچیا او د د د د د د اندوسو او د د د د د د د د ملحد بچیا الله څنګه عادل نه ده تل راځي نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مستقیما کنځا کې مور او خور ته ده د خدای فکر کا کرسي تاسو له مسلمانت نه دی ما توبه ده دغه بیرغ دغه بیرغ که هر چا جوړ کړی ده د مسلمانان مې تلندلدلی دي انسانیت مې تلندلدلی ده یوه ورځ مې په ارامه رزق خوړلی ده چا مې ګریوان ته لاس نه دی را اچولی خو د تا مسلمان د لاسه د تا د یویشتمې پیړۍ د پیر د لاسه نن د ما قرآن ته توهین کیږي حدیث ته مې توهین کیږي پیغمبر ته مې توهین کیږي قرآنونو ته مې قرآن ته مې توهین کیږي اسلامي کتابونو ته مې توهین کیږي قومونو ته مې توهین کیږي خاورې ته مې توهین کیږي شخصیت ته مې توهین کیږي وروره دا مبارزه نه ده کور د پلار روان څه خدای هم طرفه درکړه مړه کیږي د الله حضور ته ځئ تاسو نه شئ ورکولی په دغه ایمان باندې د الله په حضور کې تاسو له مرګه ډارېدونکي له مرګه یو بی ایمانه بی وجدانه ډارېږي چې حق خبره نشي کولی او ورکې سر یې په کونه منډلی چې مسلمان یې په وجود کې ایماني او هغه د الله په توکل باندې مبارزه کوي هغه ته انسان داسې ښکاري لکه اردینه څوک چې د الله د رضا لپاره مبارزه کوي څوک چې د نبی او د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم په قدم باندې مبارزه کوي هغه د انسان نه حراست او ویره نه لري تاسو ما په اخترونو او په ګفتارونو مه ډاروه زوی دې مړ سه دا کوپړی دې وخوره کوپړی دې دلته د دنیا مسلمانیت تاسو سوال لاندې راوستی د دنیا انسانیت هم سوال لاندې راوستی دی نن ماته د ما نبی کریم صلی الله علیه وسلم کنځل کیږي هغه ته مور او خور یادول کیږي د چا د لاسه د چا د لاسه د ټیکۍ په سر کې هم ته طالب جانه او په آخر کې هم ته طالب جانه طالب مشرانو د دې ټیکۍ چې نن نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته کنځا کیږي سپکې سپورې کیږي د دې ټپې په سر کې هم ته هم یې په آخر کې ته رهبری مصلاح کوي وجود هم اصلاح کوي ځوانان هم اصلاح کوي د دغه اسلامي عمارت د دغه اسلامي نظام یا د دغه حکم هغه اصلیت یې وپېژنئ په هغه اصلیت کې پاتې سئ تر څو پورې د خلکو مینه او محبت هر څه راسي موږ د چا دین ته کنځا نه کوو چا ته توهین نه کوو د چا په ناموس دا نن شپه به زه درسره بایګاټ کوم زه وروره نور دا مبارزه نشم کولی نشم کولی په دې باندې چې د ما نبی صلی الله علیه وسلم ته کنځا وسولی مستقیما وسولی او دلته معلوم ده قومي سړی ده وپه لا اله الا الله محمد رسول الله مې د قسمي بدي دې داسې وکم سې داسې د غره باندې سر چیکم ورته وینیسم زویا پوسې کډه به دې له کلي دربار کړم کډه به دې له ولسوالۍ نه وباسم چې د تا غوندې یو بېغیرته د تا غوندې بې وجدانه د تا غوندې یو کمسل د تا غوندې یو بې مور او بې پلاره د تا غوندې یو د ارچنایي زوی را جګېږي او دلته پوسې دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یا په الله باندې انتقاد کوي کډه به دې دربار کړم له دې ولسوالۍ له دې کلي به دې وشړم اباد الاباد به دې ورکم مخ په مخ دې ورکم بدي درسره کوم په نېغه یې درسره کوم سر او کونه دې دروهم په الله که دې پرېږدم وای اوره او یا به له دې سپکاوي نه پوسې او یا به له دې سپکاوي نه لاس اخلې او یا به دا مېږدیا پرېږدې کنې په همدې ملک کې په همدې ملک کې درکې ننوځم خولې نه دې کته وځم غولو میتازې دې له کونه کته درسره بویمه قرآن که دې پرېږدم نور د نه خبر خطا سوله د دې را تاو سوله په پیغمبر علیه السلام د دې کنځا شروع کړه دې د سره جواب پیدا نه سو او د دې د دې د دې د دې د دې په تبلک بچه ته سه په خدای باندې انتقاد کوي او ته وایي خدای عدل کوون که نه ده زه خو علیم نه یم خو عالمانو نه مې پوښتنه وکړه هغه وایي دا ټول ملحدان دي او تاسو بېشکه ملحدان یې تاسو بېشکه چې ملحدان یې ما ته ډېرو مشرانو ویلې چې او جبار خیله د خدای په قهر او غضب ککړ سي دا خلک ملحدان دي ځانونه مه تبه کوه دا تاسو په کوم لاین کې روان دا بیل لاین دا کافر سي دي دا د غرب خلک دي د غرب دا د غرب خلک دي دا اسلام نه وتلي دي په الا الله او محمد رسول الله مې د قسمي که نیم قدم در سره په دې مبارزه کې مخکې کېدم چې تر څو پورې د دې خلکو غم نه یې خوړلی او بیا هم سر نه یې ورکلم کړی او بیا هم پوسې داسې غوښه په خوله نه یې تشکولي او دلته نور زیاتیا دا نه ده دا د جبارخیل کنځا نه ده نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته یې کنځا کړې ده
خدای پاک باندې انتقاد کې وعده عدل کون کینه ده و خطر کړ ده و نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مکه نه مدینه ته هجرت کړ ده و بد کړ دي استغفر الله دین زوزو دین زوزو نه دې ما دې بدې نه دې ما دې دښمنه نه خورم دې په قبر کې مړی دې تو درې زره ډزه ولما درې زره ډزه دې ولا تا خاندان وغه ما ته بچی او دولت دې لپاره خدای نه دې راکړي چې زه دلته دنیا کې شان او شوکت پی جوړ کوم د تا اسرائیل غوندې خلکو لپاره را پیدا سوی ما د تا اسرائیل غوندې به ما سره خپل فامیل خپل دوستان درېږي خورم دې غوښې د نه شکوم د تاسو د بېغیرتو پالیسیانو د لاسه نن د ما خدای ته کنزا کېږي پیغمبر ته مې کنزا کېږي یا رب په خپله خدای باندې معاف کړه خدای کوم جبر کې دې نیولې خدای په کوم جبر کې ګیری کوم جبر کې ګیری کومه د مسلمان نیم مخ معلومیږي نسل معلومیږي دا څنګه مسلمانی ده دا څنګه انسانانی و مړ کېږم مرڅ خدای دې مړک خدای دې در پدنه کا مرڅ ته الله حضور ته ورځي په خپل حق مړ کېږي په خپل وجود مړ کېږي په خپل ناموس مړ کېږي په خپل خاور مړ کېږي د الله په کلام باندې مړ کېږي دا کونیا تاسو نه ولې په دې خاورونو کې ګرځي دا کونیا چې خدای ته توهین کوي ولې درنه په دې هوادونو کې ګرځي تاسو مسلمانان وای تاسو ولاړی وای سبحان او کلهم او بحمدک تو بیا وای الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم خدای در پدرکا دروغ ویل دی لګنه بی انتها دروغ وای د الله سره دروغ وای د رسول سره دروغ وای په دروغ باندې د مسلمان د ایمان لرونکو انسان په وجود کې ویره نه دی الله په حضور کې ویره ویره صرف د الله نه وکا مړ بد کې انسان براس په دې کولک بدوی وي مړ بد کې د الله حضور ته ورځي کچیر ته تاسو د اسلام په حق راوړی او په حقیقت کې قران د الله کلام بولی او په حقیقت کې تاسو وایي چې موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم امتیانی د خدای خاطر وکي نور د کوم کوم پرستی نه لاس واخلي د دغه یو خدای او د دغه رسول هدایت وکي الله جل جلاله فرمایلی دی په اخر وخت کې به پوسی خلک قومونو پسې روان شي خلق په پوسی دی پیسو پسې روان شي پیسې دارو پسې روان شي اے مسلمانانو د خدای خاطر وکي تاسو د الله کلام را وخلی تاسو به انسانانو ته مګوري انسانان به بدلیږي پرکه پرکه به جوړیږي ډله ډله به جوړیږي تاسو خپل قران نه وخلی خپل خوا پرې ونیسي او خپل نبی صلی الله علیه وسلم په قدم باندې خپل قدم کېږدي ویره مکه وي ویره زیواز ده هغه چانه وکي سمزه کو اسمانه پیدا کړی دا ما ته پیدا کړیو دا شرب المخلوقات پیدا کړی د دغه نه ویره وکا انسان بچې ویره بچې دغه نه به ویره سره سی او تاسو به سر دی ولو ختم دی کی قبر ته زی وروره ته دې ته جنت ته زی ته شهید کېږي ته شهید کېږي د خبرونو مډاره گئی دا ډیره خوږه مرمۍ دا ډیر خواږه وارونه چې په انسان لګيږي دا ډیر بهتري وارونه چې څوک د خپل وطن نه دی پاک یو ته په لګيږي ک کنزای ک مرمۍ ک وهلی دا پزان اومنه دا پزان اومنه د خدای خاطر کې دا ډیر خوږه خبرې دي دا مرمۍ د وطن او د خپل مذهب او د خپل دین او اسلام لپاره خپل په دې باندې عمل او کله کو درېږي دوستانو د غلطه یو سوم ملحدین نه پیدا سوی دي غمی اوخره غمی اوخره زنور له میډیا نه زما زدا مبارزه چې دا کوم رقم باندې د خلک روان دي زدي مبارزه کې نور نه یم زدي دې مبارزه نه توان لرم نه جواب لرم نه په دنیا لرم نه په آخرت لرم ولې چې دلته د مبارزه کې سکر پیغمبر علی السلام ته خبره کنزا شو رسولي په الله پاک باندې و خبره وای دی الله الله و عادل نه ده دا و سوق وسه الله عادل ده دا و سوق وسه پیغمبر عادل ده وای و ایت په وکه وسه پیدا سی ویل ته درته وای الله اکبر وای دی خره نار درته وکي و مسلمان دي خدای په قهر او غضب کا کار سي چیر تم روان کړي په کوم روان کړي یو جکه ذات هو امر مؤمنین پیدا کړي و درېږي په مخه کې پس نه سينه داخله کوي دا گمراهان سوي دي دا رښتام الحدین دي دا د سکاله د داتا سره څوک نه غټي وي وای سرونه کلام کوي هیڅ څوک د نن سي غټلای سرونه ورو وای کني زی خپل سرونه سرونه دامل حدین خدای په ما زه زما دې مریانه زه د سیمور دغه مبارزه کې راګیر کوم چې کله منافقت زیات څه دلته زبو کې راګیر کوم کله د خدای په قهر ککړ خلک زیات سو زبو کې منځ کې ګیر راغلم
دی الله او دی رسول دښمنانو د دنیا په سطحه وشرمېدلی او لګیا یې شرمېږي، خدای به نور هم وشرمی. د مونږ دوه رکاته مونځ د تاسو لپاره د تاسو ټولو بچیانو لپاره کفایت کوي. دوه رکاته مونځ یې درته وکړو، هماغه بس ده. په دوه رکاته مونځ باندې د در په دره کوم حلق کوم دی، د هلته به جګېږو خپل رب ته به وزړو، نور خو هېڅ لاره نه راپاتې. ولې رب خو سته ته څوک یې زه تا ته زړم، د اسرائیل بچیا، د کافر زو، ته څوک یې زه تا ته زړم، سر دې د نه کلموم، په یو سیکنډ کې دې سر دې نه کلموم. دا د ټولې دنیا حکومت درسره ودرېږي، سر دې د نه کلموم. دا د ټولې دنیا